نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة. الآية: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين. دجوندون تلوزون تمام ولدونكو أوردونكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى دوكي تردد مروغ أو جوڑ أو صحت مني. الله تعالی مروغ او جوړ او صحتمند لره. هجرت او د یو ځای نه بل ځای ته نقل کېدلو او په هغې کې د الله جل جلاله رضا تلاش کول او د الله جل جلاله احکامو ته تسلیمېدل، دا سعادت دی. هجرت د خپل کور، کلي، وطن پرېښودلو ته ویل کېږي چې یو سړی په خپل علاقه کې د الله جل جلاله احکام په ځان باندې نشي تطبیقولی او د الله جل جلاله احکام دلته پوره نشي ادا کولی او د الله جل جلاله احکام په صحیح طریقې سره دلته دی په ځان باندې نشي تطبیقولی، د خلکو د یری د وجه نه، د خلکو د ډارې د وجه نه، یا دا چې د خلکو د معنې د وجه نه چې خلک دده د معنې ګرځېږي چې دی د الله تعالی احکام ادا کړي، په خپل ځان باندې ټول امور تطبیق کړي، د دغه ځای پرېږدي او د دې ځای نه ځي بل ځای ته، دا د ده دپاره سعادت دی. دا چې مثلا سره د وس او طاقته، سره د دې نه چې دی اوس توفیق لري وسیبي، لیکن دی بیا هم دلته د الله تعالی احکام نشي ادا کولی او د دغه ځای نه دی نه نقل کېږي بل ځای ته، او دلته بیا هم پروت وي، په دې باندې دی ګناهګار دی. کله چې د ده وس طاقت وي، دلته خلک د ده د مونځ معنې ګرځېږي، دلته خلک د ده د تلاوت معنې ګرځېږي، دلته خلک د حاج او د عمره وغیره د تمام بدنی او مالی عبادتو خلک معنی ګرځېږي، او خلک د الله تعالی عبادت ته نه پرېږدي چې د الله جل جلاله عبادت کوي او د الله جل جلاله احکام په ځان باندې تطبیق کړي. بیا د ده لپاره په کار دا چې دا ځای پرېږدي، لاړ شي بل ځای ته، داسې ځای ته دې لاړ شي چې هلته په پوره طریقې سره د الله تعالی احکام هغه غاړه ورته کړي او په ځان باندې عملي کړي او د الله تعالی احکام په ځان باندې تطبیق کړي. که چېرته داسې و چې دا سړی مریض و، یا دا چې بېکسه و، د ده وس او توان نه و د مرض د وجه نه یا وغیره د نورو مشکلاتو د وجه نه، د ده وس نه و چې دی تلی وی هجرت یې کړی وی، خو بلکې دی عدم هجرت د وجه نه، د نه توان و وس د وجه نه دی پاتې شو، بیا هم د الله جل جلاله ته لاس پورته کوي او خپل عذرخواهي پیش کوي، خو د وتلو وس طاقت دی نه لري، او د الله جل جلاله احکام څومره چې د ده په وس کې د هغومره د صحیح ادا کولو کوشش کوي، نو دی بیا د الله جل جلاله په نیز باندې ګناهګار نه دی. الله جل جلاله ده ته بیا په دغه ځاس کم د دغه عبادات او ثواب ورکوي، اگر چې دی اوس عبادات پوره نه شي ادا کولی، نه دی د پوره عبادت د ادا کولو ناقص دی، خو لیکن دغه چې اوس د مجبوریت د وجه نه پاتې دی، نو په دغه عدم وس د وجه نه چې دی نشي نقل کېدلی، الله جل جلاله ته د ده ټول حالات معلوم او د هغه خپل اخلاص ښکاره کوي، نو امید ده چې الله جل جلاله به ده ته دومره اجر هم دلته ورکړي. خو د چا چې وس او طاقت وي، هغه د ده دغه ځای نه نقل شي بل ځای ته چې هلته د الله تعالی عبادت په صحیح طریقې سره هغه ادا کړي او د الله تعالی احکام په ځان باندې تطبیق کړي. لکه تاسو وګورئ مکې معظمې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هجرت وکړ راغی مدینه منورې ته. مکی زندگی ډیر د مشکلاتو سره وه، ډیر اخواته د مصیبتونو سره وه، دغه د مدینه زندگی اختیار کړله، الله جل جلاله ډیر سهولتونه راوستل. دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکې معظمې نه هجرت وکړ، نو دغه د مکې معظمې نه هجرت کول دقلته دغه لومړی تاریخ د اسلام و چې اون مولی شه په تاریخ هجری باندې چې رسول الله مبارک د مکې معظمې نه هجرت وکړه او راغی مدینه منورې ته، او دا د اسلامي د کلونو نه د میاشت د محرم چې همدغه د
د اسلامي د کال اوله میاشت ده. رسول الله صلی الله علیه السلام دغه د هجرت تاریخ هم دغه وخت نه شروع شو چې رسول الله صلی الله علیه السلام د دغه ځای نه نقل شو او راغه مدینه منورې ته. دا چې د ده نقل کېدل دا اول مثلا صحابه کرام راغله حبشې ته او هلته یې ولېږل، په دویم ځل دلته راغی. هغه واقع هوږده خو چې رسول الله مبارک د مکې معظمې نه د پلار او د نیکه او د هغه ټاټوبه چې ده پکې خاپوړې وهلې او د دغه ځای نه هجرت کو، نو دای د مجبوریت نه کو او دای د دې وجه نه کو چې دلته د الله جل جلاله احکام نشو ادا کولی، د الله جل جلاله عبادت یې نشو کولی. د الله جل جلاله د عبادت د پاتې کېدلو په وجه باندې دا چې دی هجرت وکړو، لاړه بل ځای ته نقل شو. هغه خلک چې هم اوس هم د خپل کور کلي وطن او د خپل علاقې او د هر څه نه د الله جل جلاله د رضا دپاره تیریږي، الله جل جلاله به دوی ته نعم البدل نصیب کړي او الله جل جلاله به دوی ته بهترین استوګن ځای ورپه نصیب کړي چې هغې کې به بیا دوی ښه خوشحاله وي او د الله تعالی عبادت به په صحیح طریقې سره ادا کوي. لکه څنګه چې هغه وختو کې دغه چې صحابه کرامو به هجرت کو او د دغه مهاجرینو د الله تعالی په نزد باندې اوچت مقام دی. الله جل جلاله قرآن پاک کې فرمای الذین آمنوا، هغه خلکو چې هغوی ایمان راوړی دی او بیا د ایمان سره سره دوی د الله تعالی د احکامو د پوره ادا کولو او د الله تعالی بدنی او مالی عبادت په صحیح طریقې سره کولو دغه ځاس که د دوی مانع وي خلک نه پرېږدي چې دوی د الله تعالی صحیح طریقې سره عبادت وکړي، د دغه ځای نه دوی هجرت کوي بله علاقې ته ځي. نو الله تعالی فرمایي وهاجروا، دوی هجرت وکړه د الله تعالی د رضا دپاره. او بل دا چې بعضې وخت کې نو ضرورت جهاد ته دوی جهاد وکړه، او که کله داسې شو چې ضرورت راغی هجرت ته نو هجرت ته هم تیار او جهاد ته هم تیار. دغه خلک چې الله جل جلاله د رضا دپاره په الله ایمان په محمد رسول الله ایمان، نو بیا دوی هجرت کوي د الله تعالی د رضا دپاره، جهاد کوي د الله تعالی د رضا دپاره، د الله تعالی په لار کې دا هر څه پیش کوي. او بیا جهاد هم باموالهم وانفسهم، په خپلو مالونو باندې چې دا مال هم د الله تعالی په لار کې پیش کوي د الله تعالی د رضا دپاره، او دا لار د جهاد کې دی دا خپل مال لګي، په خپله هم عملی جهاد ته قدم پورته کوي، دا خپل مال هم د الله تعالی په حضور کې پیش کوي، او دا خپل بدن هم د الله تعالی په حضور کې پیش کوي چې الله ستا د رضا دپاره ستا په دې لار کې هغه تا را کړی مال هم لګوم مصرفوم، او دغه چې دی خپل گران وجود نه هم په دغه لاره کې تیریم. الله جل جلاله فرمای د دوی د پاره لوی مرتبه، د دوی د پاره لوی درجه د الله تعالی په نسب باندې دي، اعظم درجه. الله وای د دوی د پاره لوی درجه او مرتبه دي. خدا چې دغه خلک چې هغه واقعا ایمان راوړی دي او مؤمنان دي، او بیا دا ایمان سلسله دومره قوي ده، دومره په الله تعالی باندې مین خلک او دومره په ایمان کې مضبوطه خلک چې یو وار ایمان راوړ نو بیا د الله تعالی د عبادتو دومره ورسره مینه وي چې هغه هېڅکله د پرېښودو ته دی تیار نه وي. د جهاد په لاره کې دی جهاد ته قدم پورته کوي، د هجرت په وخت کې قدم پورته کوي هجرت دپاره، او بیا چې کله د جهاد سلسله کې شي نو دا مال هم د الله تعالی په لاره کې لګي او دا ځان هم د الله تعالی په لاره کې لګي، او دا دواړه د الله جل جلاله په دې لاره کې قرباني ته دی تیاری. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دغه خلک دوی د ډېر لوی اجر مستحق دي. لکه څنګه چې قرآن کریم کې د دغه آیات مبارک په آخر کې الله تعالی فرمایي د دوی دپاره خو اوچت درجه او مرتبه دي، خو اولئک هم الفائزون. الله وایي دغه خلک کامیاب خلک دي، دا واقعا چې سعادتمند خلک دي، ځکه چې دوی په الله تعالی باندې ایمان راوړه، او بیا د ایمان نه وروسته د الله تعالی عبادت ښه په مینه محبت سره کوي، ښه په شوق سره کوي. که چېرته مثلا څوک د دوی دپاره مانع ګرځېدل چې دوی د الله تعالی عبادت ته نه پرېږدي، هغه که بدني عبادت وي او هغه که مالی عبادت وي، دوی نه پرېږدي او د دوی د هغې سره وس نه وي چې د هغې سره مثلا جهاد وکړي، نو هجرت کوي د دغه ځای نه، بس ځي بل علاقې ته بل وطن ته بل ځای ته ځي. که چېرته مثلا د ده داسې سلسله نه چې دی هجرت وکړي او دلته مثلا سلسله د جهاد شروع وه، نو دی بیا په دغه لاره کې د الله جل جلاله د رضا دپاره خپل مال هم پیش کوي، خپل وجود هم پیش کوي. الله جل جلاله په لاره کې دغه دواړه دی مصرفوي. یو طرف ته الله وایي د دوی دپاره اوچتې مرتبې دي، خو بل طرف ته الله تعالی فرمایي دغه خلک هم دوی کامیاب دي، هم دوی سعادتمند خلک دي. الله تعالی فرمایي کامیابي هم داسې په اوچته درجه ده د دې خلکو چې دومره مضبوط ایمان والا دي او د الله تعالی عبادت په مینه محبت او په شوق سره کوي،
او بیا د جهاد په سلسله کې مالونه هم لګي بدنونه هم مصروفوي په دې کې د دغه دواړه په دغه لاره کې قرباني کوي یو طرف ته د دوی دپاره درجې او مرتبې بل طرف ته کامیابي خو د دې سره سره الله تعالی فرمایي یبشرهم الله تعالی زیری ورکوي دوی ته د جنت هغه د کامیابي د ځای او بل طرف ته چې د دوی دپاره د الله تعالی د طرف نه په دوی رحمتونه دي دوی دپاره د الله جل جلاله د طرف نه په دوی باندې انوار دي او د دوی دپاره په جنت کې هغه بهترین مقام او بهترین ځای الله تعالی جوړ کړی او تیار کړی دی نو دا د هغو خلکو دپاره دی چې یو طرف ته دی په ایمان کې مخلص وي که یو سړی مثلا ایمان یې راوړه خو په ایمان کې دی مخلص نه دی نو بیا چې د دې نه وروسته دی څومره زحمتونه تکالیفو په دغه لاره د الله تعالی کې تیروي هغه بیا بې فایدې دي خو یو طرف ته چې دی ایمان راوړي په ایمان کې دی مخلص وي بل طرف ته د ایمان کې د اخلاص سره سره بیا د الله تعالی عبادت ښه په مینه محبت سره کوي که چېرته یوازې داسې چې ایمان یې راوړه په ایمان کې مخلص وي او عبادت نه کوي بیا هم دا سړی د کمال والا نه دی کمال والا هغه سړی دی چې یو طرف ته ایمان راوړي او ایمان یې هم د زړه د صدق نه وي بل طرف ته بیا د الله جل جلاله سره مینه محبت وي د الله تعالی عبادت په مینه محبت او په شوق سره کوي که چېرته مثلا څوک مانع ګرځېږي نو دی هجرت ته هم تیار وي دی جهاد ته هم تیار وي د الله تعالی په لاره کې د مال او جان ټول قرباني ته تیاری نو یو طرف ته الله تعالی فرمایي چې د دغه نه اخلاص والا دا خلک دي د دوی دپاره د الله تعالی په نیز باندې اوچتې مرتبې هم دي او الله تعالی فرمایي په ټول انسانانو کې همدغه خلک کامیاب دي چې دوی په الله تعالی باندې ایمان لري او خواته د الله تعالی عبادت کوي او د الله تعالی احکام په ځان باندې تطبیقوي بل طرف ته الله وایي همدوی کامیاب خلک دي د دوی دپاره د الله تعالی رضا ده او د دوی دپاره د الله جل جلاله هغه رحمت دی د دوی دپاره بهترین د جنت هغه مقامات دي چې الله تعالی د دوی دپاره تیار کړي دي نو ګورئ هغو خلکو په دې آیات مبارک کې صفت ذکر شوی کوم خلک چې هغوی په ایمان کې مضبوطه دي او د الله تعالی سره یې د زړه د اخلاصه مینه ده او د الله تعالی هغه عبادت چې کوي نو دا په مینه محبت سره یې کوي دا ښه په شوق سره کوي بیا د دې سره سره چې د الله جل جلاله دغه عبادت په مینه محبت سره کوي په دې لاره کې د هر تکلیف ته تیار دی هر قربانی ته تیار دی که هجرت کول وي مثلا که کور پرې خودل وي که د ځمکې پرې خودل وي که د بارګینونو پرې خودل او د موټرو پرې خودل وي یا مثلا د فابریکو شرکتونو پرې خودل وي دغه هر څه ته دی تیار دی خو لیکن د الله تعالی عبادت پرې خودلو ته دی تیار نه دی نو دغسې خلک چې د الله تعالی سره په داسې انداز کې مینه ولري محبت ولري چې د الله تعالی د رضا دپاره چې د کوم ځای څخه د الله تعالی عبادت دی نشي کولی دی دې قرباني ته تیاري چې خپل ښایسته کور پرېږدي دی دې ته تیاري چې خپل ځمکه پرېږدي مثلا دی خپل بلډنګونه پرېږدي دی خپل مارکیټونه او مثلا وغیره دا هر څه د سهولت زندگی پرېږدي او دی د هجرت په سفر باندې روان شي ګوره د هجرت په سفرونو کې ډېر تکالیف انسان ته مثلا که د ناستې دی که ولاړې دی که د مزل دی او که د بل ځای د تللو دغه د ټولو تکالیفو چې دی دا په ځان باندې برداشت کوي او دغه ټولو تکالیفو ته غاړه ږدي نو د الله تعالی د رضا په خاطر باندې نو کله چې دغه خلک دومره د الله سره مینه لري او د الله جل جلاله سره په دې مینه محبت کې او د الله تعالی د عبادت کې دومره تکلیف ته تیار دي او د الله تعالی په لاره کې د خپل مالونه او خپل جان قربانولو ته دی تیار دي نو د الله تعالی په نیز باندې د دغو خلکو ډیر اوچت مرتبې دي او دوی د ډیر اوچت اجرم او د ډیر لوی ثواب مستحق دي او همدغه خلک الله تعالی وایي کامیاب دي که چېرته مثلا بعضې خلک داسې وایي چې موږ د الله تعالی عبادت کوو خو لیکن خلک مو نه پرېږدي سره د دې نه چې د دوی هجرت ته وس او طاقت وي او د دوی لارې او ګذرې دا ټول ورته معلوم وي او دوی ته په لارو کې تکالیف هم نه میلاویږي هو سرسری تکلیف خو وي لیکن دی دا معمولی شانته کې تکلیف هم د الله تعالی د رضا دپاره نه تیری معمولی شانته کې ولګ اتنده معمولی شانته کې غم مصیبت دغه تیرول ته هم دی تیار نه نو بیا دی په دې خپل دعوه کې دروغجن دی دی بیا په خپل دعوه کې ریښتینی نه دی ریښتینی مؤمن هغه دی چې هغه د الله تعالی باندې کلک ایمان او عقیده وي او د الله تعالی عبادت ښه په مینه محبت او په شوق سره کوي او په دغه لاره کې که دته مثلا هر قسم تکلیف راځي د دې تمامو تکالیفو ته تیار وي
کده د باغیونو نه پاتې کېدل وي، کده د مال دولت پاتې کېدل وي، کده د مثلا کورونه پاتې کېدل وي، کده بې کوره کېدل وي، کده مثلا لږ یو تندې او د مرضونو تکالیف او غمونو سره مخامخ کېدل، دا هر څه ته دی تیار وي او د لوی قربانی ته دی تیار وي، دی د مالی او جاني ټولې قربانی ته تیار وي. نو د دغو خلکو دپاره د الله تعالی په نیز باندې بیا اوچتې مرتبې او دغه خلک بیا د اوچت مقام او منزلت خاوندان دي او دغه خلک الله وایي کامیاب دي. که یو څوک مثلا د الله سره په دغه انداز کې مینه نه لري، محبت نه لري، نو دی بیا دروغجن دی. د ده دپاره بیا د الله تعالی په نیز باندې د دغو اوچتو مرتبو د دغو درجو د دغو منزلات د دغو درجو بیا د ده سره وعده نشته دی. دا خو د هغه چا دپاره ده چې دا دومره تکالیف د الله تعالی د رضا دپاره تیری او د ټولو ته د الله تعالی د رضا په خاطر باندې غاړه ږدي، نو بیا د دوی دپاره دومره اوچت مقام دی، د دوی دپاره بیا دا اوچت مرتبې دي. او الله تعالی فرمایي چې د دې سره سره د دوی نظر عظیمه او د الله تعالی رضا د دغه خلکو نصیب ده، او د دې سره د دوی دپاره جنت دی، د دوی دپاره هغه قیمتي ځای دی په هغه جنت کې چې داسې نعمتونه الله دوی ته تیار کړي چې نه په سترګو لیدلی شوي، نه مثلا په غوږونو د هغې خبرې اورېدلی شوي، نه د هغه په خوب و خاطر خیال کې د هغې سلسله ذکر شوې ده. دومره قیمتي سیزونه الله تعالی دغه بنده ته ورکوي، خو چې دی دې تکالیفو ته غاړه کیږدي او دا هر څه د الله تعالی په رضا او د الله تعالی په لار کې قرباني ته دی غاړه کیږدي، بیا د ده دپاره دومره اوچت مقام او منزلت او مرتبې دي. الله تعالی دې زموږ استاسو دا سعادت نصیب کړي چې یو طرف ته د الله تعالی سره مو کلکه مینه محبت وي، چې بدني عبادت او مالی عبادت دا صرف او صرف د الله تعالی د رضا دپاره کول وي، او د دې سره سره که په دغه لاره کې قرباني ورکول وي، که مثلا هر قسم تکلیف تیرول وي، چې هغې ته مؤمن مسلمان آمده وي او تیار وي، اگر که د کور پرېښودل وي، اگر که د مال او دولت پرېښودل وي، اگر که مثلا سلسله د جهاد راشي چې په هغې کې ستا د مال د لګولو او د مال د مصرفولو ضرورت وي، یا په خپله جاني ضرورت وي چې ته هلته لاړ شي او د الله تعالی په دې لار کې د خپل مال او خپل جان پیش کې او د لویو قرباني ته تیار شي، نو بیا الله جل جلاله تا ته دومره لوی اجر هم درکوي، بیا د دومره اوچتو مرتبو د دومره اوچتو درجو بیا ته خاوند او مستحق هم ګرځېږي. دا چې ته بیخي د سره تکلیف ته غاړه نه ږدې او بیخي نه لږه او نه تنده په ځان باندې برداشت کوي او دا وایي چې ماته دې الله تعالی ته وړه جنتونه راکړي، مونځ هم ته پرېږدې، حج هم ته پرېږدې، زکات هم ته نه ورکوې، او د دې سره سره د الله تعالی په بدني عباداتو کې او د الله تعالی په مالي عباداتو کې ته کسل کوي او سپست کېږي او بیا دعوه هم د لویې درجو او مرتبو کوي، نو بیا ته په دې خپله دعوه کې دروغجن یې. الله دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې د الله تعالی په لاره کې د خپل سر او مال ټول نه تیر شو او ټول د الله تعالی د رضا دپاره د الله په لار کې قرباني کړو. کله چې دې قرباني ته موږ تیار شو، بیا الله جل جلاله دومره اوچت مقام منزلت چې کوم الله وعده کړی ده هغه بیا راکوي. وګورئ وروڼو، هغه خلک چې هغې مثلا د الله تعالی عبادت په یو علاقه کې نشي کولی، په یو کور کلي وطن کې نشي کولی، دوی د الله تعالی د رضا دپاره دغه علاقه پرېږدي، دغه کلی پرېږدي، یا مثلا دا ښار پرېږدي، د دې ځاینه نقل شي بل ښار ته، یا دغه ځاینه د دې وطن نه نقل شي بل وطن ته، د دې په خاطر باندې چې د الله تعالی عبادت هلته وکړو او د الله تعالی رضا حاصل کړو، نو د دوی نه الله راضي دی او دوی دپاره الله جل جلاله هغه لارې د اسانتیا اسانوي او هغه سهولتونه الله تعالی دوی ته ورپه نصیب کوي. حدیث مبارک راځي، امیر المؤمنین ابي حفص عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما د خپل خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه واورېدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل انما الاعمال بالنیات، بېشکه دار و مدار د اعمالو دا نیت پورې دی. مثلا یو سړی د هغه روان د عبادت د الله تعالی کوي، خو دی په دې خپل نیت کې مخلص دی، نو که بیرون خلک ده ته رویاکار وایي، که بیرون خلک ده ته مثلا ځان خودن متکبر یا مثلا ظالم هر څه نسبتونه چې ورته کوي، خو چې ده نیت صفا وي او د زړه د اخلاص د الله تعالی عبادت ته رواني، بس الله تعالی فیصلې په نیتونو باندې کوي، دغه انسان کامیابه انسان دی. ځکه الله تعالی فرمایي چې دار و مدار د اعمالو دا نیتونو پورې دی. مثلا یو سړی د خپل کور روان دی چې زه ځمه جومات ته، چې مسجد ته ورسېږم، دا خپل مونځ په جمع سره وکم، دا چې
په دغه نیت باندې دی د خپل کوره روان شوی دی، کور کې او دا چره دا مکو خپل برابر د کوره ووته. نو رسول الله مبارک فرمایي دی اوس په خپل ډیر پاک سپیسلي نیت باندې راوته دی، د هر قدم په مقابل کې الله تعالی دته نیکی ورکوي او د ګناه الله معاف کوي. دا چې ته مسجد پورې ده مثلا که سل قدم اخیستی وي نو د سل نیکی وګټلې، سل ګناهونه د معاف شو. کم دغسې ده مثلا شپېته قدم اخیستی، شپېته ګناهونه د معاف او شپېته درجې د ده هلته ګټلې، دا لویه سعادت د ده ګټلې. خو دا چې دی روانم په نیت د ده چې زه مونځ کوم، کله چې دی مونځ ته راشي او مونځ بیا په جمع سره وکړي، الله جل جلاله دغه مؤمن مسلمان ته یو په اوویشت درجې یا په یو روایت کې یو په پنځه ویشت درجې د هغه د مونځ ثواب راغلی دی، چې الله تعالی یو په اوویشت درجې د ده د مونځ هغه اضافه ثواب درته الله ورکوي. خو دا ګورې دی په د ده په نیت باندې چې دی اوس مخلص دی او روان دی او د الله تعالی عبادت لپاره روان دی، ځکه الله جل جلاله ده ته دغه نیکی ورکوي، د دغه نیکی د مستحق ګرځېږي. د دې په مقابل کې که یو سړی مثلا د کوره را روان شي چې یاره زه ما جومات ته ځمه او بس دا بوټان مې شکېدلی دي یا دا چپلکې مې شکېدلی دي، ځم چې په جومات کې غلا وکړمه، د مسلمانانو ښه ښایسته بوټان را پټ کړم، سرلۍ را پټې کړم، او دی په همدې نیت باندې د کوره روان شم، اوس ګرده جومات ته هم رسېږي که نه، نو د هر قدم په مقابل کې ده ته نیکي نه میلاوېږي، د هر قدم په مقابل کې ده د ګناه نه معاف کېږي. دی د کور نه په خراب نیت باندې راوته دی، اوس که دی جومات ته رایم شي په جومات کې دی غلا ام نه کي، بیا هم د هغه ثواب نه دی محروم، د دې وجه نه دی چې د ده نیت هلته خراب دی. رسول الله مبارک بل حدیث مبارک فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې مؤمن مسلمان د یو نیکي کولو اراده وکړي، الله تعالی ملایکو ته وایي چې د ده دپاره ثواب ولیکئ. کله چې دی بیا هغه نیکي وکړي نو بیا د ده ثواب یو په یو نه لیکلی کیږي، بلکې الله تعالی ملایکو ته وایي چې یو په لس درجې د دغه ثواب ولیکئ. خو ګورئ که د دې مقابل کې دا بنده مثلا د ګناه اراده وکړي، الله تعالی ملایکو ته وایي چې څه ورته ملیکئ. کله چې بیا دی ګناه وکړي نو الله تعالی ورته وایي چې دا یو ګناه یې کړې ده، همدا یو ورته ولیکئ. خو هغه هم که د دې نه وروسته ده مثلا نیک عمل وکړه، د الله تعالی عبادت وکړه، د هغه عباداتو په وجه باندې د دغه ګناه هم الله معاف کوي. خو دلته اوس ګورئ چې مؤمن مسلمان مطلقې د نیکي نیت وکړي او اراده وکړي چې زه دا نیکي کوم، الله جل جلاله ده ته هغه د ثواب پرې ورکوي. نو دار و مدار د اعمالو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا نیتونو پورې تړاو لري. که د یو چا نیت هغه د الله تعالی عبادت وي، د یو چا نیت هغه دا وي چې زه دا کور کلی وطن پرېږدم ځکه چې دلته د الله تعالی عبادت نشم کولی، دلته د الله جل جلاله عبادت د معنی پاتې کیږي او خلک ما ته مانع د دې ګرځېږي چې زه د الله جل جلاله عبادت وکړم، دی په د دې دپاره دغه خپل کور کلی وطن پرېږدي یو ځي بلې علاقې ته چې هلته زه د الله تعالی په صحیح طریقې سره عبادت وکړم. نو دغه رور بیا مهاجر دی او د مهاجر چې کوم ثواب راغلی دی بیا د هغه ټولو ثوابونو مستحق او لایق دی. نو ګورې الله تعالی د زړونو نه خبردار ذات دی، الله تعالی په نیتونو باندې فیصلې کوي. که د یو چا اراده او نیت هغه کې صفایي موجود وي او اخلاص موجود وي او دایي چې زه د الله تعالی عبادت وکړم، الله تعالی د نیتونو نه خبردار ذات دی، الله تعالی د پټو خبرو نه د پټو اعمالو نه آگاه ذات دی. الله جل جلاله د هغه ته پې هغه ثمره ورکوي. خو که چېرته ظاهرا دی خلکو ته دا خپل ځان مزګزار ښیي، ظاهرا دی خلکو ته دا خپل ځان دیندار ښیي، پرهیزګار او تقوادار او روژهدار ښیي، لیکن په منځ کې دی غل وي، په منځ کې دی د خلکو سره جنگ ته وتی وي، یا د منځ کې د خل دې دپاره وتی چې د دې خلکو په منځ کې څنګه منافقت وکړم او چغل خوري وکړم. نو الله تعالی خو د نیتونو نه خبردار ذات دی، بیا ده ته په دې باندې ثواب نه میلاویږي ځکه د ده نیت غلط دی، د ده هلته اراده غلطه ده، د ده سوچ فکر غلط دی، بیا الله جل جلاله ده ته بیا ثواب نه ورکوي. نو ځکه رسول الله مبارک فرمایي انما الاعمال بالنیات، بېشکه دار و مدار د اعمالو دا نیتونو پورې دی. څوک چې په خپل نیت کې مخلص وي دا کمال والا دی، خو د چا چې نیت هلته ګنده وي او د هغه فکر ګنده وي او هغه همیشه دپاره قدم د ګناه دپاره پورته کوي، بس الله تعالی ترې ښه خبردار دی. الله جل جلاله په نیت باندې دی بیا د نیکي نه محرومه دی. نو رسول الله مبارک فرمایي چا چې هجرت وکړو کور کلی وطن یې پرېښود د الله دپاره، او الله جل جلاله ښه خبردار دی د په دې نیت باندې چې دی هجرت کوي، نو الله جل جلاله به ته د هغه ثواب ورکړي. او دی د الله تعالی د الله د رسول دپاره هجرت وکړي، نو بس دته به د الله تعالی د هغه او د الله تعالی او د الله د پیغمبر هغه قرب او نزدېکت حاصل شي. که یو چا مثلا هجرت د دنیایي اغراضو دپاره وکړه یا
یا یو چا مثلا کور کلی وطن د دې دپاره پرېښوده چې لاړ شم بلې علاقې ته هلته واده وکم ښځه وکم، نو بس د ده په نیت کې چې څه دي الله جل جلاله به درته هغه څه ورکړي. د دغه حدیث مبارک په وضاحت کې فقهاء محدثین کرام لیکلي دي، یو ځل یو سړی هغه یو چا سره تعلق و، د سړي نکاح کولو، هغه راغله هغه سیاسره مدینې منورې ته، د ده سړي د هغې سره مینه وه او بس د نکاح پیغام یې مدینې منورې ته ور ولېږه. کله چې دا پیغام هغه ښځې ته ورسېد، هغه ورته ویلې د دې سړي دغه د نکاح پیغام به زه قبول کوم، خو په یو شرط باندې. هغه شرط دا چې دی مدینې منورې ته راشي. کله چې دا پیغام وړونکی واپس مکې معظمې ته راغی، هغه ته دا قصه وکړله، هغه ویلې زه خو دې ته تیار یم، او راغی مدینې منورې ته، او د هغه چا سره چې د ده اراده وه د هغې سره د ده واده وشو. بیا به صحابه کرامو دی یادوه، او ده بله چې مهاجر هغه چې هجرت یې کړی دی د ام قیس دپاره، او د نکاح د ام قیس سره د هغې دپاره هجرت کړی دی، ده وایي د الله د رضا دپاره هجرت نه دی کړی. دا خبره ورو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورسېده. رسول الله مبارک فرمیلی انما الاعمال بالنیات، بېشکه دار و مدار د اعمالو دا نیتونو پورې دی. چا چې الله د رضا دپاره هجرت وکړو، د الله د پیغمبر د رضا حاصلولو دپاره، بس دته د الله او د الله د پیغمبر هغه قرب نزدت حاصل. چا چې دنیا دپاره هجرت وکړو، الله به دنیا ورکړي. چا چې مثلا د کوزن دپاره د نکاح دپاره هجرت وکړو، الله جل جلاله به هغه ورکړي. خو په دې کې کامیاب هغه څوک دی چې هغه مخلص دی او هغه کې اخلاص موجود دی. نو ګورئ صحابه کرامو چې دلته مدینه منوره پرېښودله، دلته یې د الله تعالی عبادت نه شو کولی، دلته به د کفارو د لاسه دوی همیشه دپاره وهل کېدل، کړېدل، جړېدل، په تکلیفونو کې و. اول نبی پاک صلی الله علیه وسلم یو تعداد خلک حبشې ته ولېږل، بیا د هغې نه وروسته چې زمینه برابره شوه مدینې منورې ته، بیا صحابه کرام مدینې منورې ته راغله. بالاخره رسول الله صلی الله علیه وسلم هم داره چې مدینې منورې ته راغی. کنی پیغمبر علیه السلام په مکه معظمه کې 23 کاله، یعنی 35 کاله تیر کړي وو، دلته په مدینه منوره کې رسول الله مبارک 10 کاله تیر کړه. خو کله چې هجرت د الله تعالی د هغې ته دغه غاړه کېدو، دا جانی او مالی ټول د الله تعالی نه قربان شونو، بیا به موږ ته الله تعالی دغه سعادت راکړي. زو یو لنډې دمې ته د هغې نه وروسته موږ سره پاتې شئ. مننه. یو ځل بیا هرکلی. زو د پښتنو په سلسله کې ورور پښتنه کړې ده چې ما نه د ماښام موز قضا شو. البته دغه د ماښام موز چې زه اوس دغې قضایي راګرځوم، دغې قضایي څنګه سې راوګرځوم؟ ایا دغه اخیر دکات هغه زه ډک وکړم که تش، یا دا چې همغه 3 رکاته وکړم که نه یو رکات بله م ورسره اضافه کړم، څنګه سې د قضایي دغه مونځ اوس دوباره وکړم؟ جواب دا دی ورور، تا نه چې د ماښام موز قضا شوی دی، همغه د ماښام موز لکه څنګه سې چې د وخت سره مناسب ته کوي، همغه قشان به دا قضایي مونځ هم ته کوي. و دا چې اخیر رکات تش دی، دا به ته تش کوي. د ماښام مونځ تا نه قضا شوی دی، معلوم مونځ دی او تا ته خیاط دی، پکې شکی نه یې، همغه د ماښام مونځ به ته قضایي راوګرځې. دو اولنۍ رکاتو کې به قرات وکې، او اخیر رکات به تش وکې، او هو به هو هغسې وکې. دا چې ته مثلا بل رکات ورسره یوځا کوې، بل رکات ورسره مه اضافه کوه. د ماښام مونځ 3 رکاته دی، همغه 3 رکاته هو به هو څنګه چې قضا شوی دی، همغسې به د هغې قضایي راګرځې. هغه تش رکات یې ډک مه کوه. دا خو په هغه صورت کې چې شکی دا خو ته شکی نه یې، یقیني مونځ دنه قضا شوی دی، همغه به قضایي راوګرځې. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. څوک د کوم ځای؟ عبدالسلام ارزان صاحب بسنه. مهرباني ورور. بله پښتنه لري؟ یا بله پښتنه لري؟ دغه راته وایي که د خلکو نه په جنرال افسر چې ورکړې ما 3 کاله شو، ما رب چې دا جلې کوم ته نه ما را اخیستی وه، هغه ما امانت ایښي دي، اوس دا دې سره څه چاره وکړو؟ او جنۍ څونه وخت کېږي چې ورکه ده؟ جلۍ 10 میاشتې کېږي. بله پښتنه لري؟ یا مې راځي دا وایي، ما دې راته وایي چې خپل زړه په جنجال، نکاح نه رسول، نکاح نه رسول، بل غواړي
بل د خپل خوخه بل راکا من نشه ورته وایي چې هغې پسې بله راکه وکړه هغه به نه خوښي. دا کومه جینۍ چې تښتېدلې ده یا مثلا ورکه ده د هغې سره یې نکاح شوې وه؟ نکاح سره شوې نه ده. عبدالله ورور د ارزان قیمت اړیکه نیولې وه. پوښتنه دا وه چې یوه جینۍ چې هغه مثلا چا ته په نوم شوې وه خو نکاح یې نه وه تړلی شوې او هغه اوس دا لس میاشتې کېږي چې ورکه ده. ګوره وروره، یوه جینۍ هله د یو چا سره چې هغه په نکاح کې وي بل چا سره بیا بیخي سره نکاح نه کېږي تر څو پورې چې د اول خاوند یا مړ شوی نه یا دا چې اولنی خاوند ورته طلاق نه یې اچولی. کله چې یو جینۍ چا ته ورکړله شوه او هغه په نکاح شرعي د هغه ښځه وګرځېدله، دا که بیا پلار په کور کې وو که دا مثلا بل ځای ته وتښتېږي، بل چا سره نکاح تر هغه وخته پورې نه کېږي تر څو پورې چې د دغه اول خاوند نه دا خلاصه شوي نه وي، که هغه د طلاقو په سلسله کې وي او که هغه مثلا په دې سلسله کې چې خاوند یې مړ شي. و دا چې مثلا نکاح یې نه ده شوې او هغه په خپل سر باندې مثلا یو هسې د پښتنو یو دود دی چې دا پلانکي پلانکي ته ورکړله خو نه په هغې کې شاهدان وي نه په هغې کې مثلا نکاح شوي وي، او دا چې ولور یې اخیستی دی دا خلکو او هغه پیسې هلته ایښي دي، دوی وایي چې مهر دی. مهر د څه دی؟ خو مهر هغه وخت کې وي چې د دې نکاح وشي، نو چې نکاح یې نه ده شوی نو مهر د کوم ځای نه راغی. وره وروره، دغه جینۍ چې مثلا وستلې ده د دې خلکو تر منځ خپل جوړ جاړی دی، دا اوله چې ته لاړه نو دویمه به دې ته چېرته کینی، او دا که دا خلکو چې مونږ ته دویمه راکه نو دا هم د دې اشتباه ده، ځکه د دې تر منځ یو قسمه بدبختي او بدنیتي راغله. اوس که دویمه د هغې په ځای باندې ورکړلی شي بیا به جنګونه وي، د جینۍ وهل او ټکول به وي، بیا به دغه دویمه جینۍ په اور کې ولاړی او اسې بې څه به د بل د وجه نه دا کړیږي. بس توافق دې په دې باندې وکړي، جوړ جاړی دې وکړي چې هغه جینۍ ده ته بیخي د سره ورکړې نه وه، او دا سړی پکې وچ په وچه باندې بدنامه شو، یو قسم ته د هغه بدنامي وشوه. څو قسم مسلمانان دې کینی د هغې تر منځ یو جوړ جاړی راولي. بس جینۍ چې چاپ سې تللې ده مقه سره دې نکاح وکړي خلاص. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. مهرباني سوق د کوم ځای؟ بسم الله د کابل څخه. مهرباني علیکم د ما د پښتنه دا چې کوم ورځ کې د ما د زنانه ورزي دی او بیا د زنانه ورزي کې چې دی د زوی ما نیس کوه نو د خلاص نو د تاسو زما نه واکه دا واکه نه پاتې د موجوده پیندا غوډه ما جواب راکړم. څنګه څنګه چې د الفاظ بیا وای د الفاظ دوباره تکرار کا. مې دا جواب کوم چې د تکرار دی مواله او داس کومه د باندې کوم د الفاظ ته نه دا زما راو کنه پکې د مجرا په تکرار دا دوه مې دا وګوره چې مثلا ماهواره بیماری کې د الفاظ وای. بس مینه خورده کابل نه اړیکه نیولې او پښتنه دا و چې کله د حیث په دوران کې یعنی محوره بیماری په وخت کې زه مثلا او دا چره دامو کوم بیا دا الفاظ ویمه چې نیت کوم دا دا سو ناپاکی زما نه جدا کې او پاکی په ما روا کې. اګوره خور می مسله د شریعت داده کما خزا چې هغه محوره بیماری په هغه باندې وي هغه ذکر اسکار کولی شي صرف قران کریم لاس کې نشي راخسته د قران کریم د بسته آیات مبارک تلاوت نشي کولی او هغه مسجد ته نشي داخلېدلی. که چېرته یو خورکۍ مثلا د مونځ په ټایم کې دا راړه شي چاوده چردام وکړي او رایشي جنماز واچي او په مغه جنماز باندې دا کینی او دا د الله تعالی ذکر اذکار وکړي الله جل جنه دې ته د مونځ عمره ثواب ورکوي، خو مونځ به نه کوي ځکه په ماهواره بیماری کې د دې دپاره مونځ جایز نه دی. مونځ به نه کوي که اودس چردام یې وکړه او دا راغلله په مغه جنماز باندې کېناسته ذکر اذکار یې وکړه الله جل جنه ورته د مونځ عمره ثواب ورکوي، او خدا چې مونز به نه کوي مهاره بیماری کې او د مهاره بیماری په دوران کې مونز کول منع دی. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله. هلو. السلام علیکم ورحمت الله. علیکم ورحمت الله. هلو. السلام علیکم ورحمت الله.
کلم چې تاسو موږ سره اړیکه نیسئ، کوشش کوئ چې خپل تلویزیون آواز مو کم کړئ چې ستاسو آواز موږ ته راشي. ورور پښتنه کړې ده، وایي موز مې کوو سهار مونځ، څنګه چې مونځ ته ودرېدلم نو بس نیت مې وکړ، د هغې نه وروسته سبحانک اللهم مې وویلې او هغه پسې متصل په ځای د دې چې زه اوس سورت فاتحه ووایم، سورت فاتحه رانه پاتې شوه او بس په سورت مې شروع کړله، سورت مې وویلې او کوشو مرکو ته او سجدې ته. کله چې دویم رکات ته ودرېدلم ما ته پته ولګېده چې په اول رکات کې ما نه سورت فاتحه پاتې ده. او دا چې سورت فاتحه په دویم رکات کې دوباره وویلی شي که نه، او دا چې بس هم دغه سورت فاتحه ما نه پاتې شوه، ما په آخر کې سجده ساوه وکړله، موز مې کامل شوی دی که نه، دغه موز دوباره بیا زه دغې قضۍ راوګرځوم. جواب دا دی ورور، د سورت فاتحه ویل په مونځ کې په اولنۍ رکاتو کې دا واجب دی، خو ګوره دا یاد ساته چې ترتیب هم په کې واجب دی چې ته به اول الحمدلله وای بیا به ورپسې سورت وای. کله چې تا مثلا شروع وکړله په مونځ باندې او هغې کې د متصل مثلا په سورت باندې شروع کړله او تا نه سورت فاتحه پاتې شوه او تا هلته سجده ساوه کړې ده، بس مونځ دې کامل دی او مونځ دې وشو. خو که چېرته سجده ساوه دې هم نه کړی، سجده ساوه هم درنه پاتې، نو بس بیا د دغه مونځ دوباره قضایي په تا واجب ده، دا مونځ بیا دوباره را وګرځوه. او که سجده ساوه دې کړي نو مونځ دې وشو، خو بیا دپاره احتیاط کوه، ځکه د سورت فاتحې هغې ویل واجب دی چې درنه پاتې نه شي. السلام علیکم ورحمت الله. مهرباني، څوک د کوم ځای؟ څوک؟ طاهر خان. مهرباني طاهر خان وروره. ورور جانه، یو ما پښتنه داسې یو سړی یو نظر ومني او مثال یو څه شی ته ورکړي چې دا فایده چې زه به دا فلانی شی زه نظر ومنم ور به یې کړم، او بیا هغه خلک ورته وایي چې پروا نه کوي، یو ملګري مې سرلی ښودله چې زه به دا لالوم یا بل چا ورته چې خیر د خوښه کور کې بازار نه خوښه راوړه پخه یې کړه او کوم کور ته یې ولېږه، آیا دا نظر صحیح راځي چې دا غوښه بازار نه راوړي ویلې هغه تمې ښودله ده نظر یې منلی چې هغه وباسي هغه ښه راځي که دا ښه راځي. بله پښتنه لرې؟ نه، همدغه پښتنه وه، ډېره زیاته مننه. طاهر خان ورور د پلوچرخي نه اړیکه نیولې او پښتنه دا وه چې یو کس مثلا د یو څیز د پیدا کېدلو په خاطر باندې نظر ومني، یا دا چې مثلا وایي که دغه مریض مې روغ شو نو زه به دغه صدقه ورکوم، یا دا چې بل د مشکل دپاره یو څوک نظر ومني، یو کس نظر منلی دی او د هغې نه وروسته هغه مشکل د ده حل شوی دی، اوس دا چې تیاره غوښه راوړي بهتره ده، او که نه هغه چې ده مثلا یو سرلی ښودلی دی مشخص کړی دی هماغه دی ذبح کړي. ګوره وروره، نظر چې څنګه سې منلی دی اما قصې به سر ته رسوي. کله چې د نظر ومنه نو په ابتدا کې په ده باندې دا فرض نه و، په ده باندې واجب نه و، خو کله چې ده په ځان باندې واجب که او هغه مشکل د ده حل شو، هغه ضرورت د ده پوره شو، اوس چې کوم څیز یاد کړی اما قصیز به دی مثلا سر ته رسوي. د سرلی یاد کړی دی نو هماغه سرلی به دی ذبح کړي، او که چېرته د ده نیت کې دا و چې دا سرلی به زه ذبح کوم او دا به مسلمانان ته ورکوم تقسیموم به، اما قصرلی دې ذبحه کړي خپله دې هم ترې نه خوري او هغه دې مسکینانو ته ورکړي او په مسکینانو تقسیم کړي. که ده داسې ویلو چې مطلق زه به صدقه ورکوم نو بیا خو صدقه عام ده، ده خو بیا سرلی مشخص کړی نه دی، خو که چېرته د ده سرلی مشخص کړی و بیا نو په غوښې راوړلو سره د ده غاړه نه خلاصیږي، دی به هماغه سرلی اخلي او هماغه به بیا دی ذبحه کوي په مساکینو باندې به یې تقسیموي. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله. مهرباني، څوک د کوم ځای؟ وروره، شیشه مې د کوتل څخه. دا پوښتنه مې د مفتي چای نه شي، دا په جنت کې به نارینه ګیري لري که نه؟ بله پوښتنه لري؟ ژوندی اوسې وروره. کوتل نه ورور اړیکه نیولې وه، پوښتنه یې دا وه چې آیا په جنت کې به جنتیان ګیرې لري و که نه؟ دا په دنیا کې ده ورور، جنت کې به ټول ښایسته نوجوانان وي، د هغې د حسن او د هغې د جمال پړقا به وي، ګیره په دنیا کې ده. خو دا چې په دنیا کې دی اطیع الله و اطیع الرسول، دا په ځان تطبیق کړي،
دا اوس په خلف ځان باندې تطبیقي اور پختنه کړی دا مستوا ولاړم بیرون طرف ته جنگونه خطه د جمعان نه او بس یو په بل باندې ډزې شروع شوې. اگر چې هغه ډزې داسې نه وي چې د خطر وي، خو خلکو چیغې کړلې، زه وېرېدلم چې ولاکه مشکل جوړ شو. نو مونځ مې کوه، یوه سجده مې وکړله، دا یوه رانه پاتې شوه. چې کله مې مونځ خلاص کړ، سلام مې وګرځو، بیا په دې خپله د مونځ په ځای ناست وم، لا پاسېدلی نه وم، خو څه وخت تیر شو، په دې سوچ کې ناست وم. وروسته را شو چې وای دا خو ما یوه سجده وکړله، البته دویمه سجده د مانه پاتې ده. اوس هغه مونځ زما څنګه شو؟ ما خو نه سجده سا وکړله او نه داسې. هغه مونځ دوباره وکړم که څنګه؟ جواب دا دی، رور تا دپاره خو بهتره دا وه، اگر چې ته سلام دې ګرځولی دی او ډېر وخت ناست یې، کله چې ستا فکر شو نو زر به تللی وې سجې ته، سجده به دې بلم کړې وه، بیا به دې تحیات الله ویلې وه. چې کله دې تحیات الله شهادو ته رسېدلی وې، نو بیا به دوباره ورغلی وې سجدې ته، نو دا به ستا د سجده سا وې سلسله، او سجده سا به دې کړې وه، او اوس مونځ به دې کامل شوی و. خو دا چې تا مثلا دوباره سجده دې هم نه ده کړې، چې تا هلته سجده کړې وه، هغه سجده هم درنه پاتې ده، سجده سا دې هم نه ده کړې. سجده سا خو په هغه وخت کې کېدله چې تا کله دوباره سجده کړې وای، نو دا د سجده سا وه، بیا دغه تاخیر دپاره په تا باندې واجب وه چې تا هغه کړې وای. نو دغه مونځ وروره دوباره وکړه، ځکه تا نه سجده پاتې، سجده واجب ده. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مهرباني، څوک د کوم ده؟ مولوی ته وخه وسیله ما د کابل څخه. مهرباني، زه مخکې پوښتنه کوله د پولیسو له لوري، سجده ته وخه بخښنه درنه غواړم. ما وویل چې زه کوم وخت کې زنانه مریضه شم، نور مریضین شي، زه چې سره ځان ته همدغه دعا کوم مولوی صاحب. نو بله دوه ته زنګ او بله پوښتنه مې دا ده چې زه قرآن شریف زیات کوشش کوم، چې زه قرآن شریف زده کړم، په من زده کړي زه لسه کوشش وکړم. دا اولنۍ پوښتنه دی دوباره، چې مثلا ته او د چردام کوي یا مثلا سر انځي، آیا ستا حیز؟ خور مې مثلا محوره بیماری دی، پای ته ورسېږي هغه نه وروسته غسل کوي؟ بله پوښتنه لري؟ بس مینی خور د کابل ناری کنی ولی دو پختنې وې، البته ول پختنې جواب خو ما وکړ، خو د خور تسلی نه ده شوې. خور می وای چې محوره بیماری کله پای ته ورسیږي، په هغه وخت کې زه د الفاظ وایم. ګوره خور می، دغه الفاظ چې ته کله وای د وصل په دوران کې، دا نه مطلوب دی او نه ممنوع دی. اصلا نیت هغه د زړه نیت دی، هغه چې د زړه نه ته کوم نیت کوي همغه کافي دی. دغه الفاظ چې ته کوم وایې، نو دا نه مطلوب دی او نه ممنوع دی. دا کوم الفاظ چې ته وایې، که ودې ویلې نو بس بهتره، ځکه ستا توجه هم دې طرف ته ده. دویم دا چې قرآن کریم وایمه، لیکن قرآن کریم مې نه زده کېږي. خور مې، هر مانځه نه وروسته کله چې دې مونځ خلاص کړه، دا ښي لاس به راواخلې، په دې خپل تندي باندې به یې کېږدې، او په چپ لاس دې ګوتو باندې یولس پیرې، یا قویو یا قویو یا قویو دا وایه. انشاءالله چې الله جل جلاله به دې ذهن خلاص کړي، او الله جل جلاله به دې قرآن کریم دغه سعادت تا ته در نصیب کړي. السلام علیکم و رحمت الله. مهرباني، څوک د کوم ځای؟ مهرباني، څوک د کوم ځای؟ کله چې تاسو اړیکې نیسئ، کوشش کوئ چې داسې یو ځای منتخب کړئ چې ستاسو آواز سفاره شي. خپل د تلویزیون آواز مو کم کړئ، ځکه که ستاسو د تلویزیون آواز هلته بیا شور وي، نو زموږ خبره هم تاسو نه اوري، او ستاسو آواز د دې خواته دوباره بیا تکرارېږي. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. څوک د کوم ځای؟
مهرباني رو مولای صاحب دا سړی جمع ته لاړ شي او یو درې رکاته لمونځ لوکي جامې رکات لمونځ کوي ملا سره ناست دي جمع کې او دی ستا وشي که نه سلام وګرځې ملا تم سره سلام وګرځي ټیک جسا به راځي او که نه یا کینه صحیح هته الله مړه به نه کول وي ټیک جسا به راځي او که نه راځي دا پوښتنه وه. ورور دغه مونځ چې ته د کوم مونځ مثلا د ماخوستن یا د مازدیګر مونځ ته ورشي مازدیګر مونځ یو رکعت نه تیری او جمع کې ودرېږي کله چې ملا سلام ګرځي تی مو سره وګرځي نو بیا وختې پېژتا وه په نفر باندې شته وو که نو تا خو ملا پسې نه تړلی که نه ډېر وخت کې پېژتا وه تیر کړي. بله پوښتنه لرې؟ نه نه پوښتنه ډېره مه مسیح الرحمن رو د ننګرهار نه اړیکه نیولې. پښتنه دا وه چې یو سړی مثلا داشي د مازګر لمونځ ته د امام سره شریک شي خو یو رکعت د ده نه تېر شوی وي په آخر کې چې څنګه چې بهن سلام وګرځېده نو دغه الفاظ چې دي د ده نه وخت نه دی تېر کړی په دې باندې په ده باندې څه جسوه نشته لمونځ د ده کامل دی لمونځ یې صحیح دی. السلام علیکم ورحمت الله. څوک د کوم دی؟ آواز مو ډېر ټیټ دی لږ پوچھه ته آواز خبرې وکړئ چې تاسو خبرې باندې پوه شو. پښتنه مو وکړئ. پښتنه مې دغه د مولوي صاحب دولس یا لس کاله مخکې یم ماما مې شهید شوی وه زښته زیاته ګرمي وه خو زړه افغان یو بدې ورځې وه روزه مو خوړله دسې نور شی مو نه خوړی یو خوري به مو چې کړی آیا د دې روزې یوازې نه روزه ونیسم خیره که شپېته ده روژه دې قصدن عمدن وخوړه؟ ماما مې شهید شوی وه ګرمي کښې وه ډېره ګرمۍ کښې وه نور م چای مو نه خوړلی خو زړاګانې وې دوفتونه وه هغه له مایع اوبه مو چې کړې کار و زونه هله لالغاړې نور نه کېده یو خوري اوبه مو چې کړې یوازې تا اوبه وڅکلې که نه نور شام وڅکلې؟ خبله پښتنه لرې؟ ارزان قیمت د خور مې اړیکه نیولې پښتنه یې دا وه چې دیارلس کاله مخکې ماما مې د ګرمي په موسم کې وفات شو او شهید شو او مونږه جړا او فریاد و نو بس روژه مو خوړله. خور مې د ماما د الله تعالی مغفرت نصیب کړه خو تاسو اشتباه کړې ده دا جړا خو نه فرض وه نه واجب وه او نه دا سنت وه نه مستحب وه تاسو دا جړا دونه اندازې ته چې د جړا په وجه باندې دومره مجبوره شوئ چې بیا تاسو قصدن عمدن روژه وخوړله اوبه هم وڅکړې ډېر لوی جرم هم کړی دی او دا جرم دا داسې جرم دی چې تاسو هغه چې په تاسو نه فرض و نه واجب و نه سنت و هغه تاسو فرضي وګڼله او فرضي روژه هم پرېښودله تاسو جړا ته ترجیح ورکړله او د هغې په مقابل کې بیا روژه وخوړله. خور مې چا چې روژه خوړلی دي ستا په شمول باندې دا نور هر چا چې روژه خوړلي دوی به دوه میاشتې روژه نیسي او دا دوه میاشتې روژه هم پرله پسې ده مسلسل نو بیا به یې غاړه خلاصېږي او بغیر د دنه یې غاړه نه خلاصېږي دا جړا خو فرض نه وه تاسو فرضي روژه پرېښودله او غیر فرضي هم فرض وګڼله بس الله جل جلاله درته ګناهونه معاف کړي بس اوس داسې کار وکړئ چې دوه میاشتې مسلسل روژه ونیسئ الله به هم غاړه خلاصه شي بغیر د دې نه هم غاړه نه خلاصېږي. او دویمه پوښتنه دا وه چې یو پیغله نجلۍ هغه په خوب کې ماشوم ویني چې ته یې ورکوي نو الله جل جلاله به ورته دا سعادت ورکړي الله تعالی به یې د بچو خاونده او مالک وګرځي. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم ورحمت الله. مهرباني څوک د کوم دی؟ مهرباني آواز مو راځي څوک د کوم دی؟ مهرباني څوک د کوم دی؟
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام. سوق ده كم ده؟ تعبنا يا ما. میرا بانی رور مستی او کمین کی روزا خورلی او سیا بسوڑے بیسترنگ کمین کی وے او روزا خورلی وا خا مجبورا وے کنا بغیر مجبوریت نا مجبوریت دیر و ډیر سخت دی و بس مزه روزا خورلا بس دور بلا پختن لري بلا پختن لري کابل نه رور اړیکه نیولې وه پختنه دا وه چې کمین کې کمین ته تللي وو د هغه ځنه چې کله راواپس شو نو سختې تندې سره مخامخ شو روژه مو وخوړله ګوره وروره که چېرته تاسو داسې حالات کې وئ چې تاسو د مرګ سره مخامخ کېدلی او د هغې د وجې نه هم دا روژه خوړلي بیا خو په تاسو باندې همدامغې روژې قضایي ده خو که دا چې تاسو مثلا دې حالت ته نه وي رسېدلي او دا د کمین حالات هم داسې ده د دې نه وو چې تاسو مثلا دومره په تاسو ډېر ضرور نه وو خو د خوشحالي منډه به وهلم او بل دا چې بس د موقع کارو تاسو دغه موقع د ورځې ځان ته غنیمت وګڼله که دغه موقع تاسو شپې وو بل وخت کې هم نیولی شوه او د سهولت سره هم دا روژه خوړلې ده نو بیا خو به تاسو یو د هغه ورځې قضایي راګرځوئ او بل د دې سره به دوه میاشتې پرله پسې د دې روژې دا کفاره به هم کوي که چېرته تاسو داسې وي چې د مرګ سره مخامخ وي خو بېله سلسله چې همدا همغې یوې ورځې د روژې قضایي به راګرځوئ ورور پوښتنه کړې ده چې زما د پلار د سترګو عملیاتو او ډاکټران ورته ویلي چې ته خیر د څو ورځې مونځ مه کوه که چېرته مثلا ته سجدې ته لاړ شې نو دغه عملیات کوکونه چې کوم دي دا خیږي او بل مشکل سره مخامخ کیږي زما پلار اوس څه وکړي دا چې ودرېدلی شي لیکن سجده نشي کولی او رکوع نشي کولی جواب دا دی رور که چېرته ستا د پلار ته یو دینداره ډاکتر هغه ویلی وي چې ستا مرض داسې ده چې ته اوس سجدې ته مه ځه نو خیر دی دی دې په ناسته باندې مونځ وکړي خو په اشاره باندې دې مونځ وکړي او په د اشاره په صورت کې دا خپل مونځ یې سرته ورسوي کله چې دی مثلا رکوع نشي کولی سجده نشي کولی نو په ده باندې ودرېدل هم فرض نه دی خیر دی کیدنی په ناسته په اشاره باندې دا خپل مونځ وکړي او که چېرته داسې و چې دی مثلا سجده یې کولی شوه رکوع یې کولی شوه خو دا چې درد یې کوو نو که دا درد یې بیخي زیات و چې ده نشي برداشت کولی خیر دی په اشاره دې مونځ کوي خو مونځ دې نه پرېږدي او که چېرته داسې و چې امکان د دې و چې دی مثلا سجده ته لاړ شي د دا کوکونه وخیږي او د بل مصیبت سره مخامخ شي په اشاره دې مونځ وکړي خیر دی بیا دې سجده نه کوي خو مونځ دې پرېږدي نه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام علیکم مهرباني څوک د کوم ځای ایمنا خور له کابل څخه مې اړیکې نیولې مهرباني مولوی صاحب د ځوانانو مرض کې السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ سوق د کوم ځای مهرباني السلام علیکم ورحمۃ اللہ مهرباني سوق د کوم ځای مهرباني بلا پښتن لري بلا پښتن نه دا خور می پښتنه کړی چې الماس خوب کې لیدل څنګه دي ګوره خور می الماس خوب کې لیدل
تعبیر په دنیا سره دی چې الله جل جنه برته مال درکړي. الله تعالی دې درته خوشحالي نصیب کړي. دا وه د نن ورځې خپرونه چې ما عاجز بنده تاسو ته وړاندې کړله، تر دې چې دوباره ستاسو ګران خدمت ته حاضرېږم، تر هغې مې په لوی او مهربان رب سپارم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.